تمو کمال سه مکمل فرش نمایند. چه دست به حکومت سقوط شد، طالبان لاره پر لشکرگاه شاری مولی بود، درست سایی مکمالی بودی ولی تا هم خلد جنگ پر وقت دیزه وطلی بود. اوز فعلا تقریبا دو دری میشه که تا هم خلد که کورو ترازی تقریبا شپاگ و چاودین دل توستی پر کورو پر منز که. تقریبا یو میش مخ که یو سیاسر داخلی بسید در وضعی خلاصه که در وضعی خلی که ماین بانیم برابر است چاودن اوستن. غنیمت مخکې تقریبا دوله دیالس چاودنې سې په خلکو باندې او بعضې بعضې سې خپله طالبانو ته معلوم و سي هغه خپله یخې وغه یې په لاس باندې ایستلې وې سې هغو موږ ممانعت وکړې سې هغو باندې چاودنې وسلې بای نو وودي هم غرض ور نه کړه. We were there with the Russians, we were there with the civil war, we were there with the first Taliban regime, we were there with NATO, and we will stay. It is our humanitarian duty to be there for the people of Afghanistan, and so we have absolutely no intention of leaving. We don't do exit strategies. We will stay there for as long as it takes, and we will remain there as long as people continue to fund us. دغه رسمي نشي دي دا ماين پاکي لکه سره کوم دغه ځکه ماين پاکي ماين یا لاس یا مشه یا ژوندش کوي.